بسم الله الرحمن الرحیم زمونږ نوې ټاپک د سی اس اس یعنی کیسکیډینګ سټایل شیټ د دې لپاره تاسو ته ما یو چپټر جوړ کړی چپټر دا دی چې تاسو سره ویب پروګرامینګ کیسکیډینګ سټایل شیټ دغه چپټر به تاسو څه کوي د ال ام اس نه هم ترلاسه کړي او که د ال ام اس نه نه وي نو مدیر صاحب نه هم تاسو کولی شئ دا چپټر څه کوي ترلاسه کړي نو موږ به سی اس اس یعنی کیسکیډینګ سټایل شیټ په دغه چپټر مطابق څه کوو مخکې ځو دغه درسونه موږ د دغه چپټر مطابق څه وایو زده کوو نو راځو د درس طریقه خو به همغه شان د ایچ ټي ایم ال په شان وي موږ به پریکټیکل کار کوو او دغه شان دغه چپټر مطابق وځو صحیح ده نو راځو فرست اف آل انټروډکشن ټو سی اس اس یا کیسکیډینګ سټایل شیټس سی اس اس از شارٹ فار کیسکیډینګ سټایل شیټ کیسکیډینګ سټایل شیټس fondly refer to as CSS دا څه ته ریفر کیږي دا CSS ته is a simple design language intended to simplify the process of making web pages presentable دا مونږ سره یو ډیر سمپل لنګویج دی کوم لنګویج دی ډیزاین لنګویج دی د څه دپاره دی د ډیزایننګ دپاره دی تر څو مونږ څه وکړو خپل ویب پیج په دې باندې څه کو ډیزاین کو intended to simplify the process of making web pages presentably چې کوم مونږ ویب پیجز جوړو د ویب پیجز د جوړولو هغه پروسس مونږ ته څه کي اسانه کی سمپلیفای کی او مونږ یې څه کو اسانه طریقې سره پریزنټیبل کو یعنی د هغې چې کوم ډیزایننګ دی د هغې چې کوم لی آوټ دی د هغې چې کوم ډیزایننګ دی د هغه چې کوم هر څه دی د هغه ټول مونږ د سی اس اس په ذریعه څه کولی شو مینیج کولی شو کیسکیډینګ سټایل شیټس پرووایډ ا مینس ټو اپلای ا پریزنټیشن ټو ان ایچ ټي ایم ایل structure by defining how HTML elements are displayed نو کیسکیډینګ سټایل شیټ څه پرووایډ کوي هغه مینس پرووایډ کوي چې د هغې په ذریعه مونږ پریزنټیشن اپلای کوو څه ته ایچ ټي ایم ایل سټرکچر ته چې کوم ایچ ټي ایم ایل ایلیمنټس دي یا ټیکس دي هغې ته مونږ سټایلز ورکوو او هغه مونږ مینټین کوو تر څو هغه د څنګه زمونږ سره په ویب پیج کې څه کیږي ډسپلی کیږي کیسکیډینګ سټایل شیټس are used to modify the properties of HTML tags کیسکیډینګ سټایل شیټ د دې لپاره استعمالیږي تر څو د ایچ ټي ایم ایل ټیګز چې کوم پراپرټیز دي هغه موږ څه کو موډیفای کو یعنی چینجز پکې راولو هغه ته ډفرنٹ سټایلز ورکو هغه ټول موږ په څه کوو په سی اس اس کوو so you can decide what the elements look like and where they display on the screen نو د سی اس اس په ذریعه موږ کولی شو چې ایلیمنټس د څنګه ښکاره شي په ویب پیج کې څنګه د ویب پیج کې ډسپلی شي او په کوم ځای کې د ډسپلی شي په سکرین کې کومه برخه کې د ډسپلی شي څنګه د ډسپلی شي کیسکیډینګ څه مطلب کیسکیډینګ مینز دیٹ سټایلز کن فال کیسکیډینګ انګلیش لغت دی چې د مطلب دی فالینګ سمثینګ کویکلی یو څه غورځېږي که نو د دې مطلب دا دی چې مونږه کولی شو چې یو سټایل جوړ کو هغه په ایچ ټي ایم ایل ټیګز باندې څه کو اپلای کو نو دغه سټایلز مونږ فال کو په څه باندې په ایچ ټي ایم ایل ټیګز باندې نو ځکه دلته کیسکیډ ورډ یوز شوی فرام ون سټایل شیټ ټو انذر نو مونږ کولی شو چې د مختلف سټایل شیټس نه په بل باندې څه کو اپلای کو ا سټایل از ا رول سټایل اوس څه ته وایي سټایل مونږ سره یو رول دی that describes how to format a specific part of an HTML document نو سټایل مونږ سره یو رول دی یو پراپرټي ده چې مونږ یې په ایچ ټي ایم ایل ټیګ باندې یا په ایچ ټي ایم ایل ډاکومنټ باندې اپلای کوو او هغه مونږ ته ډسکرایب کوي تر څو د هغه فارمیټنګ څنګه دی او د هغه فارمیټنګ مونږ څنګه کوو مونږ سره په دغه رول باندې دغه رول په هغه ایچ ټي ایم ایل ټیګ باندې اپلای شي او هغه په یو پراپر سټایل کې څه شي ډسپلی شي ا سټایل شیټ از ا سیټ اف سټایل رولز نو کیسکیډینګ ټو فال او سټایل یو سټایل یعنی یو رول ته ویلی شي نو سټایل شیټ څه ته وایي سیټ اف سټایل رولز ته وایي مطلب ټول هغه سټایل چې کله یو ځای شي درته موږ څه وایو سیټ اف سټایل رولز وایو what CSS can do CSS څه کولی شي CSS is what makes HTML websites look good HTML باندې CSS څه کولی شي نو CSS مونږ سره دا کولی شي چې مونږ سره د HTML چې کوم ویب سایټس دي هغه مونږ سره ښه ښکاره شي پراپر ډسپلی شي ښه ډسپلی شي چې کوم د یوزرس یا د خلکو هغه ډیمانډز دي هغه ته نور هم ښه ډسپلی شي نایس ډسپلی شي ایزي ټو یوز استعمال دپاره اسانه شي اینڈ ایون ډسیبلډ یوزر فرینډلی او مونږ سره چې کوم یوزر فرینډلی انوایرمنټ دی هغه څه کې اسانه کړي this is done by allowing the programmer to customize fonts مونږ سره سی اس اس دا کولی شي چې فانډس کسټمایز کړي مختلف فانډس یوز کړي سایزز یوز کړي کلرز یوز کړي ډفرنٹ سټایلز ټیکس ته ورکړي کانټینټ آیټم سایزز چې څومره کانټینټس دي د هغه سایزز مونږ ورکو سپیسنګ وکړو فار ایگزامپل کلرز مونږ ورکو بیکګراوند امیجز راولو بیکګراوند کلرز ورکو بارډرز ورکو پلیسمنټ وکړو مطلب اوورلیز راولو مرجنس راولو باکسز راولو فارمیټنګ وکړو
لینک افیکټس راولو نارملی چې کله مونږ په HTML کې یو لینک راولو دا خپل یو پراپر فارمیټ لري چې بلو کلر کې وي انډرلاین وي او چې کله مونږ په کرسر راولو نو بیا هغه کلر لږ شان ډیفرنٹ شي یا فار ایگزامپل چې کله مونږ یو ځل پې کلیک کړی وي د هغه کلر پینک ته بدل شي نو دغه مونږ کولی شو چې په CSS باندې څه کو چینج کو بټنز ته سټایلز ورکو بټنز راولو په هغې کې مونږ ډفرنٹ سټایلز ورکو بټنز ته and the list goes on او دغه شان list in newer versions like CSS 3 د CSS چې کوم مونږ سره latest version دی هغه مونږ سره CSS 3 دی چې مونږ په دې کې څه کوو CSS 3 فالو کوو you can even play with gradients چې مونږ سره gradients کلر دي gradients یعنی مطلب یو کلر دی مختلف کلرز یو مطلب یو ځای دی یو قسم ته کلر وي بل ځای دی بل قسم ته کلر وي transitions وي مطلب دا چې transitions وي movement چې کوم راځي لکه مونږ فار ایگزامپل سلایډز چینج کوو نو هغه یو اکشن په شان راځي transitions راولو and other advanced features like transparencies او دغه شان advanced features لکه transparencies مونږ راولو نو دغه ټول به مونږ د CSS په ذریعه څه کولی شو تر سره کولی شو نو advantages of CSS څه شي دي CSS saves time CSS مونږ ټایم بچت کوي you can write CSS once and then reuse the same sheet in multiple HTML pages مونږ د CSS په ذریعه کولی شي چې مونږ یو سټایل جوړ کو او هغه په ډیرو ځایونو کې یوز کو که مونږ سره CSS نه وي نو مونږ به هر یو ټیګ د بیل HTML پراپرټیز ډیفاین کوو او هغه ته به څه کوو مونږ هغه ته به مونږ د HTML په ذریعه هر یو ټیګ ته بیل سټایلز ورکوو خو که مونږ CSS یوز کو نو مونږ که یو سټایل جوړ کو هغه مونږ په ډیرو ټیګونو باندې اپلای کولی شو په ډیر ټیګز باندې مونږ سیم یو سټایل اپلای کولی شو نو CSS مونږ سره د ټول نه اولنۍ ګټه دا ده چې مونږ سره څه کوي زمونږ ټایم بچت کوي صحیح ده او دغه شان د CSS د ټول نه اول مقصد دا دی چې مونږ سره کانټینټس او ډیزاینینګ څه کي بیل کي دوه بیل برخې د څه کي بیل شي فار ایگزامپل مونږ د HTML په ذریعه ډیټا راولو ټیکسټ راولو ایمیجز راولو ویډیوز راولو ډیټا راولو دغه ټول کانټینټس مونږ راولو د CSS په ذریعه د HTML په ذریعه اوس که مونږ په هر اټریبیوټ کې د HTML په ذریعه هغه ته ډیزاینینګ ورکړو دغه ټول سره مکس شي نو د CSS په ذریعه مونږ سره څه شي دغه دواړه برخې څه شي بیل شي د ډیزاینینګ برخه بیل شي او د ډیټا برخه بیل شي ایون مونږ دا هم کولی شو چې مونږ په ډیفرنٹ یو بل فایل کې مونږ څه وکړو دغه ټول ډیزاینونه سپیسیفای کړو مشخص کړو د CSS فایل بیل جوړ کړو او بیا د HTML خپل چې کوم ډاکومنټ دی د هغه سره لینک کړو او د هغه سټایلونه مونږ په HTML کې څه کړو په هر یو ټیګ کې بیل څه کړو یوز کړو بل ګټه څه د پیج لوډ فاسټر if you are using CSS you do not need to write HTML tag attributes every time که چیرې مونږه د CSS نوی یوز کړی نو مونږ به د HTML هر یو ټیګ اټریبیوټس بار استعمالو بار هر یو ټیګ کې به مونږ اټریبیوټس لیکو خو که مونږه CSS یوز کو نو مونږ یو سټایل ډیفاین کو هغه یو سټایل په ټولو ټیګس کې مونږ څه کوو یوز کوو نو مونږ سره زمونږ هغه پیج چې کوم ده هغه لایټ شي هغه هیوي نه شي زمونږ هغه پیجز چې څومره دي هغه بیا فاسټ لوډ کېږي لوډینګ یې فاسټ وي او که مونږ CSS یوز کړی نه وي نو مونږ سره به دغه ټول هر څه په HTML کې وي او زمونږ دغه فایل به ډېر زیات لینتھ وي او د دغه لوډینګ به هم څه وي زیات ټایم نیسي ایزي مینټننس د CSS په ذریعه زمونږ ویب سایټس د ویب سایټ چې کوم مینټننس دی مینجمنټ د هغه څه شي اسان شي مونږ په اسانه کولی شو چې خپل ویب سایټ څه کو مینټین کو to make a global change simply change the style and all the elements in all the web pages will be updated automatically کچېرې مونږ سره HTML صرف یوز کو نو مونږ کچېرې یو چینج راولو نو مونږ به هر یو ټیګ ته ځو هغه اټریبیوټس به چینج کوو یا هر یو پیج ته ځو د هغه اټریبیوټ به چینج کوو خو که مونږ فار ایگزامپل CSS یوز کړی وي نو مونږ صرف د سټایل شیټ فایل چې دی د CSS فایل چې دی په هغه کې یو چینج راولو هغه مونږ ته په ټول پیجز او په ټول ټیګز باندې کېدلی شي چې هغه څه شي اپلای شي اټومیټیکلی اپډیټ شي په هغوی باندې صحیح ده نیکسټ مونږ سره دی how to use style sheet there are 3 types of sheet you can use مونږ سره CSS په 3 طریقو یوز کېدلی شي which one you use will be up to you چې کوم یو تاسو استعمالوئ یا مونږ استعمالو دا زمونږ خپله خوښه ده صحیح ده although there are situations which it would be advised to use a particular type خو د هغې دپاره اډوایس دا دی چې کوم طریقه ښه ده چې هغه ټول خلک یوز کړي هماغه شان به مونږ یوز کوو the 3 types of style sheets are inline style sheet د 3 شکلونه دي یو مونږ سره دا دی چې inline style sheet بل internal style sheet دی او بل څه دی مونږ سره external style sheets
په درې طریقو مونږ کولی شو چې CSS یوز کو او کیسکیډینګ سټایل شیټ مونږ په خپل ویب پیج باندې څه کو اپلای کو. The difference between each being simply where the code is placed in relation to the HTML document that it will be styling. مونږ سره د درې واړو ترمنځ فرق دا دی چې چرته به دا پلیس کیږي چې کوم ځای کې دا راولي دا د لوکیشن په حساب باندې دا په درې حصو تقسیم شوی ده. نو د ټول ناول راځو مونږ سره inline style sheet. Inline style sheet څه ته وایي؟ Inline style sheet basically defeat the entire purpose of even using CSS in the first place. مونږ سره چې کوم inline style sheet دی د ټول نه اول دا څه ختموي دا مونږ سره د CSS چې کوم ګټې دي اډوانټیج دی هغه ختموي. نو کچېرې مونږ inline یوز کړو نو inline نه مطلب دا دی چې مونږ څنګه اټریبیوټ یوز کوو نو د سټایل اټریبیوټ په ذریعه په هر یو ایلیمنٹ کې په هر یو HTML ټیګ کې د سټایل اټریبیوټ په ذریعه مونږ څه کولی شو CSS کوډ وکړو د ته مونږ څه وایي inline style sheet, meaning they are inconvenient and tedious to use or modify on a large scale. نو د دې مطلب دا دی چې کله مونږ سره دا انکنوینینټ وی دا ښه طریقه نه ده دا ټیډیس ده ګرانه ده چې مونږ څه کو مونږ که چیرې په یو غټ ویب سایټ جوړ کړی وي او په هغه کې مونږ لږ چینج راولو نو موډیفیکیشن او چینجز پکې ډېر زیات ګران وي. That being said, in the rare case of a small HTML document with only one file and not many repetitive content pieces, it could be faster, easier to just style the content tags as you write them. خو هغه وخت کې دا مونږ سره ښه ده چې کله مونږ سره یو پیج وي او په هغه کې څه وي کانټینټس کم وي او په هغه کې فار ایگزامپل یو ویب پیج وي هغه کې کم ټیګز وي ډیټا پکې کم وي نو په دغه کیس کې که مونږ انلاین سټایل شیټ یوز کړو دا مونږ سره ډیره بهتره راځي ښه راځي ځکه چې زمونږ هغه پیج بیا فاست لوډ کیږي او د هغه مینټیننس وي اسانه وي. In this form of style sheet, the style attributes are placed directly in the tag of the element they are affecting. This would look like this. نو مونږ سره به څه وي مونږ سره د HTML ټیګ کې دننه مونږ سټایل اټریبیوټ لیکو په سټایل اټریبیوټ کې د CSS سټایلز ټول پراپرټیز مونږ څه کولی شو لیکلی شو. فار ایگزامپل مونږ H1 لیکلی او لیکو سټایل از ایکول ټو کلر او دی H1 ته مونږ دغه کلر ورکو نو دا مونږ سره څه ده انلاین سټایل شیټ دی. راځو پریکټیکلی ډسکس کوو. سمپلی زه به راشم دلته به یو فایل جوړ کړم open with simply the tool novel Zarazama doc type په start کې مونږ سره دغه sign دی. next مونږ HTML لیکو او HTML د لیکلو دپاره for example زه لیکم H1 close کوم دلته زه ما سره دی فار ایگزامپل خراسان یونیورسټي نو انلاین سټایل شیټ دې ته وایي زه دې ته د CSS یو سټایل ورکوم نو سمپلی تاسو به څه لیکئ سټایل ټیګ لیکئ او سټایل ټیګ کې دننه تاسو سمپلی ولیکئ کلر او کلر از ایکول ټو بلو یا فار ایگزامپل چې څه کلر ستاسو خوښه وي تاسو ورکولی شئ. فار ایگزامپل زه لیکم کلر از ایکول ټو ګرې سیمی کالن بل یو سټایل ورکوم زه یم چې یو بارډر دی ولري فار ایگزامپل بارډر او بارډر دی ما سره فار ایگزامپل 1 پکسل وي بارډر دی فار ایگزامپل سالډ وي بارډر دی کلر دی څه وي فار ایگزامپل ګرې مونږ اخیستی ده د بارډر کلر دی څه وي بلیک وي نو دغه شان مونږ یو سټایل ورکولی شو خپل څه ته CSS ته. اوس دا پیج زه اوپن کوم تاسو وګورئ چې د ګرې کلر اخیستی او دا څه دی دا مونږ سره یو بارډر یې هم اخیستی نو مونږ سره H1 بلاک لیول ایلیمنٹ دی نو ځکه فل بلاک یې اخیستی نو دا ما څه وکړه دته مې یو CSS سټایل ورکړه نو دې ته مونږ څه وایو دې ته مونږ انلاین سټایل شیټ وایو چې مونږ سره په هر یو ټیګ کې از ان اټریبیوټ مونږ د CSS سټایلز ورکو په هر یو ټیګ کې کولی شو مونږ په دغه ترتیب مونږ څه وکړو هغه ته سټایل ورکو. next مونږ سره د انټرنل سټایل شیټ. In this type of style sheet, the CSS code is placed directly inside the HTML file. په دغه سټایل شیټ کې هم مونږ سره د HTML د CSS چې کوم کوډ دی دا به هم د HTML په فایل کې وي. The CSS is rendered by using the style tags. نو CSS
په ذریعه مونږ کولی شو چې کوم سټایل ټیګز دي هغې په ذریعه مونږ څه وکړو اپلای کړو while they can be placed in numerous areas of the document دا مختلفو ځایونو کې پلیس کیږي it is not only faster to load but also easiest to find and therefore advised to use these tags in one specific place دا مونږ باید په یو specific place کې څه کو use کو then you can put all of the needed CSS inside those tags او چې څومره د CSS tags with the CSS properties وي هغه به مونږ د style tag په دننه کې use کوو typically when using an internal style sheet the style tags are placed within the header section of the document normally مونږ سره style چې کوم tag دی دا مونږه د document په header section یعنی head section کې head tags په منځ کې دا مونږ څه کوو use کوو placing yours there would be good practice it make it easier for other coders to find later on no د دې ګټه دا ده چې کله نور کوډرز راځي نور خلک راځي ستا دغه فار ایگزامپل دغه کوډ ګوري نو هغې ته به داسې وي اسانه وي تر څو په دغه فارمیټ یا په دغه کوډ باندې څه شي پوه شي دا به څنګه ښکاري تاسو ګورئ هیډ سیکشن نه په هیډ سیکشن کلوز شوی په هیډ سیکشن کې دننه ما سره څه ده سټایل اټریبیوټ ده او سټایل اټریبیوټ کې سټایل ټیګ ده او سټایل ټیګ کې دننه موږ څه کوو سټایل رولز اخلو راځو پریکټیکل دا ډسکس کوو فار ایگزامپل دلته ما سره یو پیراګراف دی فار ایگزامپل او پیراګراف کې موږ سپوز ټیکسټ راولو زه دا ټیکسټ پکې راولم دا ټیکسټ مې راوسته د پاره زه به یو H2 واخلم فار ایگزامپل H2 او دلته لیکم سپوز چې هر څه وي تاسو لیکلی شئ فیکلټي آف کمپیوټر ساینس صحیح ده په دې باندې زه د CSS سټایل اپلای کوم نو سمپلی تاسو راشئ په هیډ سیکشن کې ولیکئ سټایل ټیګ ولیکئ سټایل ټیګ اوپن سټایل ټیګ کلوز type is equal to text slash css دا مونږ سره دا ښایي چې دا مونږ سره د css فایل دی نیکسټ اوس زه راځم د پی ته څه فارمیټ ورکوم نو سمپلی چې کوم ټیګ زه ولیکم دې ته وایي سلیکټر دې ته موږ څه وایو سلیکټر نو د پی ټیګ چې څنګه ولیکو چې څومره زه فارمیټینګ یا هغه ولیکم نو دا به پی ټیګ ته څه شي اپلای شي سمپلی زه وایم ټیکسټ ډیش الاین از اکول ټو سنټر صحیح ده color دی فار ایگزامپل سوي color دی فار ایگزامپل یلو لیکلو color دی یلو وي صحیح ده او بیک گراوند color بیک گراوند ډیش color دی فار ایگزامپل بلیک وي دغه سټایلز ما وکړه دا زه پی ټیګ ته اپلای کوم نو سمپلی تاسو راشئ وګورئ تاسو سره په پیراګراف دا موږ سره H2 ده او دا موږ سره څه شو پیراګراف شو صحیح ده دا موږ سره څه شو نو دا دې ته اپلای شو نو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ انټرنل سټایل شیټ وایو چې موږ سره دننه په دې فایل کې څومره سټایلز موږ لیکو په دې کې څه کولی شو ترسره کولی شو نیکسټ موږ سره د ایکسټرنل سټایل شیټ ایکسټرنل سټایل شیټ دې ته وایي د نوم نه ظاهره ده چې موږ په HTML فایل چې دی په دې کې د خپل CSS کوډ نه کوو دا موږ د CSS یو بل فایل جوړو ډاټ CSS ایکسټنشن سره او په هغې کې دننه موږ د CSS ټول پراپرټیز لیکو او بیا موږ خپل د پیج سره څه کوو اټیچ کوو These are the most common due to being the most convenient, especially on a document that needs to style multiple files, each containing multiple uses of the same content tags. دا موږ سره د ټول نه کنوینینټ ښه لاره ده هغه وخت کې ډېر زیات ایفیشنټ دی ډېر زیات ښه دی چې کله موږ سره ډېر زیات فایلونه وي د HTML او موږ غواړو دغه ټولو فایلونو کې موږ سره سیم قسم ته ټیګز یوز شوي وي او موږ غواړو چې ټول ته دغه اپلای شي نو موږ ایکسټرنل سټایل شیټ اخلو او ټول پیجونو سره څه کوو لینک کوو نو په هر یو پیج کې به دغه سټایلونه څه شي اپلای شي an external style sheet is placed external to the HTML document in its own file په یو بل خپل فایل کې به دا موږ څه کوو پلیس کوو Additionally, these types of style sheets should not be include any HTML. پاغي کې به موږ سره د HTML څه کوډ نه وي. External style sheet files always end in a .css file extension. نو چې کوم external style sheet دی هغې file extension به .css وي. The most common file name being simply
style.css د ټول نه common نوم ورته style.css وي نو تاسو هغه د چې څه نوم تاسو ورکوئ. However, customized CSS, mobile.css, bootstrap.css or anything else you make up will all work just the same as long as it's called from within the HTML document correctly. نور چې هر سویس تاسو هغه تاسو کولی شئ. You can call the external file sheet by placing any of the following links or calls in the HTML document. په header section کې موږ for example داسې کولی شو. زه لیکم example header او simple لیکم link tag use کوم او relation rel is equal to style sheet type is equal to text slash css او href کې موږ دغه پات ورکو. نو په دغه طریقې موږ څه کولی شو اډ کوو. د پریکټیکل به وروسته ګورو. نو راځو اوس کیسکیډینګ آرډر کوم یو ده. کیدای شي موږ سره په یو ویب پیج کې یو نه زیات CSS چې کوم پراپرټیز دي یا سټایلز وي راغلي وي. نو اوس کوېسچن دا دی چې اوس به براوزر کوم یو سټایل اخلي. فار ایگزامپل ما سره دا پی ټیګ دی دلته انلاین سټایل هم ما ورکړی. دلته په انټرنل فایل کې هم ما همدغه پی ته سټایل ورکړی او په ایکسټرنل فایل کې هم ما دې ته پی ورکړی. اوس به کوم یو اپلای کیږي کوم یو د ټول نه اول اپلای کیږي کوم یو اخر اپلای کیږي. نو په دې کې بس کیږي نو دغه د آرډر یا د ترتیب به څنګه وي. What style will be used when there is more than one style specified for an HTML element. د HTML یو element دا د یو نه زیات سټایلز کې اپلای شوي وي نو کوم یو به اول یوز کیږي کوم یو به مخکې وي نو کوم یو به اول وي. All the styles in a page will cascade. دا به cascade کیږي فعال کیږي into a new virtual style sheet by the following rules. نو دا به یو نوې virtual style sheet جوړوي براوزر where number 1 has the highest priority. نو د ټول نه اول priority د چا دا inline style inside an HTML element. نو موږ سره چې کوم p tag ته زه دلته as an attribute چې کوم style ورکوم د ټول نه اول priority د اول به دا style به اپلای کیږي. دویم بیا څه ده external and internal style sheets in the head section. که چیرې مونږه external او یا internal for example دا دوه مونږ دلته مونږ کړي وي یا په یو بل فایل کې دویم د ده وي چې مونږ سره بیا دا اول اپلای د دې نه پس به بیا دا پې اپلای کیږي. او تھرډ نمبر چې کوم یو دی هغه مونږ سره څه د براوزر ډیفالټ او په تھرډ نمبر کې به بیا څه کېږي د براوزر ډیفالټ چې کوم ډیزاین دی یا سټایل دی هغه به پې اپلای کیږي. سو ان انلاین سټایل has the highest priority. چې کوم inline style دا د ټول نه highest priority لري and will override external and internal style sheets and browser defaults. که مونږه inline style ورکړی وي یو ټاګ ته نو د ټول نه اول به پې څه کېږي دا به اپلای کېږي او وروسته به بیا دا نور به څه کېږي اپلای کېږي. CSS comments. Many times you may need to put additional comments in your style sheet block. مختلف وختونو کې موږ سره کمنټس پکارېږي. So it is very easy to comment any part in the style sheet. You can simply put your comment inside چې کوم موږ سره دغه سلیش دی او بیا سټیرک دی. This is a comment in the style sheet. په دې ترتیب موږ څه کولی شو کمنټ ورکو. فار ایگزامپل موږ دته بیکګراوند کلر ورکړی بلیک نو زه چې دا د موږ سره کمنټ شي نو سمپلی تاسو کولی شئ چې دته څه کوئ کمنټ کوئ او دغه سټیرک ساین ولیکئ او د هغې نه پس چې کوم ځای کې تاسو کلوز کول غواړئ هغې ځای کې دا څه کوئ کلوز کوئ وت سټیرک ان دس. نو تاسو اوس وګورئ چې تاسو سره به دغه کوډ نه اپلای کېږي دغه سټایل به په دې باندې څه کېږي نه اپلای کېږي. مونږ بلیک کلر ورکړو بیکګراوند نو دا بیکګراوند کلر یې څه شو بلیک نه ختم شو ولې چې هغه مونږ کمنټ کړ. د CSS syntax څنګه دی. A CSS comprises of style rules that are interpreted by the browser چې کوم د براوزر په ذریعه انټرپریټ کیږي and then applied to the corresponding elements او مختلفو elements ته څه کیږي اپلای کیږي in your document. A style rule is made of 3 parts. یو style rule د 3 parts نه جوړ شوی. یو موږ سره د سلیکټر دی ته وایي چې کله موږ یو سټایل جوړو فار ایگزامپل موږ سره یو د سټایل دا چې دغه سټایل موږ ورکو نو دا د چاته اپلای شي یا موږ د یو ټیګ نیم ورکو یا به موږ دنه یو کلاس جوړو او یا به موږ دنه یو آی ډي جوړو. نو اوس دغه پی ته چې موږ دلته ویل دته موږ څه وایو سلیکټر وایو. دویم برخه ده پکې پراپرټي او بیا څه ده ویلیو ده. د CSS خپل پراپرټیز د ټیکسټ الاین از ا پراپرټي او د ویلیوز دي. نو موږ سره د CSS چې کوم ساینټکس دی په دې کې 3 برخې دي. یو سلیکټر ده بل پراپرټي او بل څه ده ویلیوز ده. د هر یو پراپرټي خپل ویلیوز کېدلی شي.
A selector is an HTML tag at which a style will be applied. مونږ سره selector د HTML یو tag کېدلی شي چې په هغه باندې مونږ یو style apply کولی شو. This could be any tag like h1 or table or anything. هر څه ته مونږ دغه property دغه selector دغه properties apply کولی شو او د selector مونږ څه کولی شو لیکلی شو. A property is a type of attribute. Property مونږ سره څه ده is a type of attribute of HTML tag. نو دا د HTML د tag یو attribute په شکل دی او دا د CSS یو property ده. Put simply, all the HTML attributes are converted into CSS properties. نو مونږ سره چې څومره د HTML attributes دا ټول مونږ د CSS properties ته convert کوو. مونږ د attributes په ذریعه مختلف formatting کوو یا مختلف designing په HTML کې کوو. نو هغه ټول properties مونږ د CSS په ذریعه apply کوو. ال attributes نو دلته به properties. They could be color, border, etc. مختلف کېدلی شي. Next مونږ سره د هر یو property خپل values دي. Values are assigned to properties. دغه properties ته موږ مختلف values assign کولی شو. For example, color property can have the value either red or this one. موږ سره چې کوم color property ده دا موږ سره کېدلی شي چې for example دا هغه یو color name وي یا for example په hexadecimal کې یو color name وي یا for example موږ نور اخلو for example text align اخلو left اخلو background color اخلو border اخلو مختلف properties دي او دا خپل values دي. CSS syntax څنګه ده؟ CSS syntax a CSS rule set consists of a selector and a declaration block. نو د CSS چې څومره موږ سره rule ده یا style ده په هغه کې موږ سره یو selector ده او بل دغه declaration block ده. For example موږ یو h1 واغسته h1 is a selector او دا موږ سره څه ده block ده. په block کې درنه موږ ساخلو properties او values. property full colon نه پس بیا مونږ دغه value او په اخر کې به semicolon هر یو طریقو تر څو مونږ سره هر یو لاین څه شي terminate شي. لکه color مونږ سره یو property ده او blue دغه value ده. دغه شان font د size دا مونږ سره property د full colon نه پس د value ده. for example 12 pixels مونږ لیکل دا د دې property څه ده value ده. The selector points to the HTML element you want to style. Selector هغه HTML tag یا HTML element ته pointing کوي چې هغه ته موږ غواړو style ورکو. The declaration block contains one or more declarations separated by semicolon. پس چې کوم declaration block د پدې کې کېدلی شي چې موږ سره مختلف declaration وي مختلف properties وي او هر یو به موږ د یو semicolon په ذریعه بیانو. Each declaration includes a CSS property. هر یو declaration کې موږ سره کېدلی شي د CSS یو property وي property name وي او دغه value separated by a colon. د چې کوم property او value د دوړو د پشریکه موږ one declaration وایو او د full تسوي declaration block وایو. A CSS declaration always ends with a semicolon. د CSS declaration هر کله د یو semicolon سره کیږي end کیږي. And declaration blocks are surrounded by curly braces او declaration block ته موږ سره ولو curly braces راولو. Defining a selector. CSS selectors are used to find. CSS selectors دې لپاره یوز کیږي تر څو find کی او یا select کی HTML element او HTML tags based on their element name, ID, class, attribute and more. د هغې د name په ذریعه د یو tag د name په ذریعه د یو tag ته موږ یو ID ورکو د هغې په ذریعه یو tag ته موږ یو class ورکو د class په ذریعه د هغه د attribute په ذریعه او یا نور. صحیح ده؟ نو دا موږ سره څه ده؟ دا موږ سره د CSS هغه selector ده. Element selector or type selectors. موږ سره element څنګه select کوي؟ The element selector selects elements based on the element name. نو element selector هغه ته وایي چې د یو element name یا د یو tag name په ذریعه موږ هغه specify کوو. You can select all P elements on a page like this. In this case, all P elements will be center aligned with a red text color. For example, موږ دلته یو example لیکلی. Example P text dash align center او color red. موږ سره چې زموږ په ډاکومنټ کې څومره P tags دي هغه ټولو به دغه property apply کیږي. For example ما دلته P ته دغه ورکړه زه به د P ته ما text align center ورکړه او color مې yellow ورکړه او background color black. دا کمنټ زه دوباره بیرته لرې کوم. اوس راځم چې څومره paragraph tags اخلم دي ټول ته به هم دغه سټایل څه کیږي apply کیږي. This is a paragraph. ما سیف کو
تاسو اوس دا چک کې دوباره تاسو سره به چې کوم دا یو پاراګراف دی دا یو پاراګراف دی دغه شان چې ته څومره ډېر پاراګرافونه اخلئ تا سره به په ټولو باندې دا څه کېږي اپلای کېږي فار ایگزامپل زه یو بل پاراګراف اخلم په دې کې به هم داسې کېږي اوس ما سره همدغه فارمیټ اپلای کېږي نو دا موږ سره څه دی دا موږ سره انټروډکشن ټو CSS دی فردر چې کوم نور ټاپکس دي هغه به پر روانو لیکچرو کې موږ وایو تاسو توجه نه مننه